یو نفر را تلیکلی وای ډاکټر صاحب ستا خبر را باندې ډیره مثبت اغیزه کړی. زه تشویشونه لرم، کورنۍ ستونزې لرم او ډیر زیات خفه یم. فکر کوم چې ژور خفګانم لرم. لومړنی کار چې باید وکړی ویل یې بند کړئ. مه وایئ چې زه خفه یم، مه وایئ چې زه ژور خفګان لرم، مه وایئ چې زه تشویشونه لرم. په مجرد د دې چې ته راځې زما یوټیوب ته او هلته زما ویډیو ګورې او د هغې نه وروسته بیا کینې ماته لیکې چې زه ژور خفګان لرم، معنی یې دا ده چې ته ژور خفګان نه لرې. ته راځې زما ویډیو ګورې او د هغې نه وروسته ماته کومنټ کې لیکې چې زه تشویش لرم، معنی یې دا ده چې ته تشویش نه لرې. ما ته معلوم دی چې کوم حالت کې ژور خفګان یې، ما ته معلوم دی چې کوم وخت کې یو انسان تشویش لري. که چیرته ته یو شی په ژوند کې ولرې د هغې د ویلو حوصله نه لرې، مثلا که چیرته ته ژاړې ضرورت نه لري چې وایي چې زه ژاړم، که چیرته ستا زړه درد کوي ضرورت نه لري چې ته وایي چې زما زړه درد کوي. تا کلک خپل زړه نیولی نور د خپل زړه په اړه فکر کوي، اما کله چې ته وایې معنا یې دا ده چې ته هغه شی نه لرې، بلکې هغه شی تا ځان ته یو دافعه جوړه کړې د دې د خاطره چې خپلې تېروتنې او خپل بایلل پکې پناه کړي. مثلا زه په ژوند کې ناکام یم، وایم چې والا ځکه ناکامه یم چې ژور خفګان لرم. نه، ژور خفګان بانه کومه ومنه چې ناکامه ځکه چې تنبل یې، ځکه نه غواړي چې تغییر راولي. که ته حوصله لرې چې ماته ولیکې چې زه ژور خفګان لرم، ولې ملا دې ماتیږي چې د دې په ځای پورته شي او یو لس سینهکشي وکړي؟ که د لیکلو حوصله لرې پس د سینهکشۍ حوصله هم لرې، که د سینهکشۍ حوصله لرې د باندې د وتلو حوصله هم لرې، او که د باندې د وتلو حوصله لرې د کار د پیدا کولو حوصله هم لرې. همانه ته ویرېږې له دې چې کوم څه شی د لاسه ورنه کړې، څه شی به د لاسه ورکړي. پس یو شي ته پام وي، زموږ کمزوري او تنبلي د دې لامل کیږي چې موږ دا تشویش او خفګان او دا خبرې ولرو. او الله سبحانه و تعالی تنبل خلکو نه کرکه لري. الله سبحانه و تعالی هغه خلق خوښوي چې هغوی ځواکمن اوسي، هغوی مبارز اوسي، هغوی نه تسلیمیدونکي اوسي. ته باید خپل رب ته وښایې چې کوم خلقت هغه کړی واقعا هغه پرې افتخار کوي. ته باید په داسې حالت کې نه اوسي چې الله تعالی له تا نه کرکه وکړي. تا ته الله تعالی دوه لاسه درکړي، دوه خپې درکړي، دوه سترګې درکړي، خوله یې درکړي، په تن کاملا جوړې او ته ترېنه ګټه نه شي اخیستی، او بیا هم د دې د خاطره چې یوه وظیفه نه لرې ته مایوسه یې. واقعا ستا ټول عمر، ستا ټول ژوند د یوې وظیفې دپاره باید له منځه لاړ شي. ته باید د خپلو لاسو په قدر پوه شې، ته باید د خپل مخ په قدر پوه شې، ته باید د خپلو سترګو په قدر پوه شې، ته باید پوه شې چې الله سبحانه وتعالی څومره ظریفه پیدا کړی. ته باید د خپلو مغزو په ځواک باندې پوه شې او خپل رب ته وښایې چې خدایه په دې وجود چې تا راکړی دی د دې نړۍ هیڅ ستونزه نشي کولای چې ما له منځه یوسي، د دې نړۍ هیڅ ستونزه نشي کولای چې ما مایوسه کړي، د دې نړۍ هیڅ ستونزه نشي کولای چې ما ډپرس کړي یا مې ژور خفګان ته ولیږي. اصلا د څه شي له امله ته ژور خفګان لرې؟ د څه شي له امله تشویشونه لرې؟ د څه شي له امله سټرس لرې؟ د دنیاوي ستونزه د خاطره ته خدای پاک خارق العاده پیدا کړی، ته اشرف المخلوقات یې، څنګه تسلیم شوی دې لعنتي ستونزو ته؟ واقعا رب په تا افتخار کوي. رب په قرآن عظیم الشان کې وایي نه بدلوم حال د هغه چا چې نه بدلوي حال خپل. ته قوي که ستا ستونزې، ستا وجود خاص دی که ستا ستونزې، پس ته په خپل وجود باور نه لرې ځکه د ستونزې تا ته سترې ښکاري. اما که ته په خپل وجود باور ولرې، که ته د خپل ځواک نه باخبره اوسې او که ته ومنې چې نه ماتېدونکی، هېڅ ستونزې ستا په مقابل کې د درېدو حوصله نه لري. نو دا ستا ترس پورې اړه لري چې ته فکر وکې چې څنګه مبارزه وکې او ته وښایې چې بلې خدای زه اشرف المخلوقات یم، زه تا ته ښایم خدای چې زه اشرف المخلوقات یم، ځکه کومې ستونزې چې دي زه یې په مقابل کې درېږم. الله تعالی پخپله وایي چې زه هېڅکله هېچا ته دومره درد نه ورکوم چې هغه یې د پورته کولو وس ونه لري. بس په خپل ذات کې ژور خفګان او تشویشونه بې معنا دي یار. موږ ته دا ارواپوهان راځي او دا د دې شیانو نه غټ ببو راته جوړې او ویرېیم. الله تعالی وایي زه هېڅ بنده ته دومره ستونزې نشم ورکوی یا نه ورکوم چې هغه یې د اوچتولو توان ونه لري. پس ستا په ژوند کې چې هر لعنتي څه روان دي او ته یې خفه کړی یې، ته یې مایوسه کړی یې، بد دې کړي چې ته د هغې دپاره تسلیم شوی یې، چون تا منلې چې ته یې نشې کوی. که ته یې ونه منې او ووایې چې زه یې کوی شم ځکه زه خاص یم او رب ماته دومره غم او مصیبت نشي راکوی چې زه د هغې د له منځه وړلو توان ونه لرم، پس ته ولې باید مایوسه اوسې؟ آیا ته واقعا د قرآن دا خبره او دا آیت منې؟ الله تعالی وایي هېڅکله تا ته دومره غم نه درکوم چې ته د هغې د پورته کولو توان ونه لرې.
بس که ته فکر کوي ستا غم د هدا ډیر ته دروغ وایي. الله تعالی وایي چې اندېښنه مه کوه، زه تا ته نږدې یم. ولې باید د دې خبرو نه استفاده ونه کړې؟ ولې باید د خپل ځواک نه استفاده ونه کړې؟ ولې باید خپله مبارزه ونه کړې؟ او پوهېږئ تشویشونه څه دی، پوهېږئ ډپریشن څه دی، پوهېږئ ولې ډپریشن تاسو ته پیدا کیږي، ولې ژور خفګان درته پیدا کیږي. ژور خفګان هغه وخت تا ته پیدا کیږي کله چې ستا جسم تا ته وایي چې هی زه تا سره ستونزه لرم. ستا جسم راپورته کیږي درته وایي چې هی زه تا سره ستونزه لرم. ته چې کوم کرکتر لوبایی، ته چې کوم کارونه کوي، هغه ستا د شان سره نه ښایي. ستا مغزه وایي زه ستونزه لرم تا سره، ته څنګه تر لسو بجو پورې ویده یې؟ دا ستا د شان سره نه ښایي، ځکه د مغزه درنه خبوي او ته فکر کوي چې ته ډپریشن لرې. په اصل کې خفګان تشویش هغه وخت پیدا کیږي کله چې ستا اصلیت ته هیروي او داسې یو شخصیت ځان ته جوړوي چې تا سره نه ښایي. که چېرته د مغزه خفه دي دلیل لري، که چېرته تشویشونه لري دلیل لري، که چېرته وسواس لري دلیل لري، که چېرته خفګان لري دلیل لري، دلیلونه یې له منځه یوسه، ځکه دا هغه دلیلونه دي چې ستا مغزه یې نه غواړي. خفه یې چې ناکام نه شي، چون تا یو کال تنبلي کړې درس دې نه دی ویلی. مغزه یې وایي چې ولې تا یو کال تنبلي وکړه؟ ځکه خو زه اوس خفه یم. غواړي بیرته یې خوشحاله کړي؟ غواړي ډپریشن له منځه یوسې؟ راپورته شه سر درنه درس شروع کړه. کور کې ناست یې خفه یې، ولې؟ چون پیسې نه لري. ولې پیسې نه لري؟ دلیل یې دا ده چې وظیفې پسې صحیح نه یې ګرځېدلی، یا ګرځېدلی پیدا شوی نه ده، تسلیم شوی. مغزه دې وایي چې زه تا نه خفه یم، چون ته نه باید تسلیم شې. یوه لار شته که لار نشته، بله لار شته که بله لار نشته، جوړه که لار. مغزه دې درته وایي چې ته مبارز یې، ته نه باید تسلیم شي، چون ته تسلیم شوی زه درنه خفه یم. پس خفګان او تشویشونه دا حالت دی چې تاسو ته مغزه وایي چې ته هغه شی باندې دې باور کړی چې نه باید پرې باور وکړې. دې مسئلې ته باید فکر وکړئ، دې ته باید ژور فکر وکړئ، او زما د هرې خبرې مفهوم باندې باید ځان پوه کړئ. زه کوم چې ژور خفګان یو بې معنی شی دی. او زه معمولا هغه خلکو ته چې وایي چې زه خفه یم یا ژور خفګان لرم، په دوز زما زړه اسم زړه پرې نه خوږیږي. ولې؟ چون دلیل ورته لرم. اکثریت ځوانان ما ته وایي چې زه خفه یم ډاکټر صاحب، زه پریشانه یم ډاکټر صاحب، زه ژور خفګان لرم. او چې کله کینو وروستۍ خبره دی چې د دوی په ژوند کې د پیسو ستونزه، د دوی په ژوند کې د مالی استقلالیت خبرې، دوی پیسې نه لري، بې وظیفې، او همدا د دې لامل شوی چې ژور خفګان لري. او چې زه بیا کله ورته وایم چې زما یوټیوب ته لاړ شه، بی ټو بی وګوره، نه ګوري، خو نه غواړی خپل حالت بدل کړي. پس که چېرته خپل حالت نه غواړی بدل کړي، څنګه هیله لري چې ستاسو حالت دې ښه شي؟ نو دا ډیره زیاته مهم مسله ده، باید ورته پام وکړي. ژور خفګان هغه وخت پیښیږي چې ستاسو وجود ستاسو د اوسني کرکتر نه ناراضي. که چېرته تاسو خپل وجود ته داسې یو کرکتر جوړ کړئ چې هغه ته ناراضي اوسي، ژور خفګان په نوم څه نشته. هیله ده چې پوښتنه ځواب شوي.